د اروپ کوم ویډیو چې دا غي کوم پوره تفصیل چې هم په تیر شوی ویډیو کې بیان کړو، خو بیا هم خلک کمنټس کوي او داسې مختلف قسمه دا کوي وای چې دا ویډیو فیک ده او دا د نو ما خو تاسو ته په هغه کې خودلی چې ویډیو هغه مکمل تور سره په اے آی جنریټډ ویډیو دا هغه فیک ده، په دې کې څه حقیقت نشته. لکه که تاسو وګورئ د پرون نه چې کوم حل په سوشل میډیا شروع ده، ډیر زیات خلک چې کوم دی په دې باندې ویډیو جوړوي، د ډکی وای کوم ښځه چې دا اروپ په هغه باندې چې کوم الزام او ډکی وای د ښځې کوم پیغام چې راغلی او هغه وای چې دا خلک چې په ما کوم الزام لګوي وای زه ډیره زیاته خفه شوم، وای د پرون نه چې کوم دی هغه ماته یو داسې اټینشن دی چې د هغې د لاس وای ماله خوب هم نه راځي. نو ما تاسو ټولو ته ویلي و، تاسو ټولو ته بیا ویم چې د خلکو نه داسې ویډیو مو غواړئ چې تاسو هغو ته کمنټس کوئ یا هغو باندې داسې وایي چې موږ ته لینک را سینډ کا. په ویډیو کې څه حقیقت نشته، یو عامه بله داسې غلطه ویډیو ده او هغې ته داسې تصویر یا څه پې لګولي دي، نو هغه داسې ښکاري خلک وایي چې آیا دا د ډکی وایي کومه ښځه چې ده. او د هغې کوم تفصیل چې موږ تاسو سره زمونږ دا چینل کې تاسو قولاو کوئ، په دې کې دا تیر شوی ویډیو وګورئ، په دې کې هغه مکمل تفصیل دی.